الحمد لله العزيز الحميد الودود، والصلاة والسلام على صاحب اللواء والشفاعة والمقام المحمود. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل وسيدنا إسرافيل وسيدنا عزرائيل وحملة العرش على الملائكة والمقربين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. د معجزون زبید الله جل شانه په توفیق سره د نبی علیه الصلاۃ والسلام د سیرت مبارکانه یو څه حصہ درته بیان کړ. تر شوی جما باندې مو د الله تعالی په توفیق سره سیرت مبارکه تر دې ځای رسولو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د صحابه رضی الله تعالی عنهم په شمول باندې په بنی قریظه باندې حمله وکړه. د الله تعالی په امر سره صحابه کرام ته نبی علیه الصلاۃ والسلام امر وکړلو، حکم یې ورته صادر کړو په تاسو سره یو ځای شي چې په بنی قریظه باندې حمله وکړي، هجوم وکړي او بنی قریظه باندې د محاصره وروستله. نن سورې محاصره کړه. د نن سورې محاصرې نه بعد دغه چې کله مسلمان د یو څه ځوانون دغه ویرال په دې باندې حمله شریک کړله، نو دای بغیر د جنگ نه دغه ټول اسلحه کشش ولا هتیار ودرلو او تسلیم شول، زنینه ورته وسپره. د دې حالانکه جرم دغه غاټو غدر یې کړو، خیانت یې کړو، نو په دې وجه باندې د دې د مبکول څه گنجائش نو. نو دغه کیسه مو تفصیلا ذکر کړی و چې په کیمه وجه باندې د چا په حکم سره د چا په فیصله سره دای بیا قتل شول. نو د دې علی الاکثر چې کیمي زونون دغه ټول یې قتل کړل او د دې زنانا دغه وینځي جوړ کړل او د دې بچون دغه غلامون جوړ کړل او د دې مولینه چې کیمي هغه تقسیم کړل او زونون دغه ټول قتل کړل. نو چې کله مسلمان د دیغه بنی قریظه د غزا نه فارغ شول، نو دلته مسلمانونه کې د خزرج د قبیله دغه ولګدل نبی علیه الصلاۃ والسلام نه اجازه وغوښتله. و یا رسول الله که چیرې ته میشته اجازه وکړي چې میش هم یو داسې سعادت حاصل کی، داسې شرف دغه زون ته حاصل کی لکه کیم شرف او اعزاز چې دغه د اوس قبیله د اوس قبیله چې کیم اعزاز دی حاصل کړه ده. د دې اعزاز څه شی و؟ د دې اعزاز دا چې دغه کیسه مې مخکې ذکر کړی و چې کعب ابن الاشرف یهودی په دې پسې هغه یو مجاهد چې دغه ورغلو دغه په قلا کې دننه دغه قتل کړل. نو دغه اعزاز دغه اوس قبیله ته د حاصل شو. نو ایسه د خزرج قبیله دغه وی دا هم د انصار د جمله نه دغه وی یا رسول الله میشته اجازه وکړه چې دغه شرف اعزاز دا میشته هم حاصل شي چې دغه یو يهودي چې کومه د يهود د مشهورونه او د سردارونه نه د په خیبر کې د استوګنه و اسد دغه په ابو رافعه باندې مشهور و. سلام ابن حقیق، سلام ابن حقیق د نوم او په ابو رافعه باندې دغه مشهور و او معروف. نو دغه د خزرج قبیله نبی علیه الصلاۃ والسلام نه اجازه وغوښته، یا رسول الله میشته اجازه وکړه چې دغه یو يهودي دغه سردار د همیش هم قتل یې. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام اجازه ورته وکړه، وای بس سمو دغه توسه قتل کړي. نو د دې د پره د دې مهم د پره نبی علیه الصلاۃ والسلام 15 کسونه انتخاب وکړلو چې دغه 15 کسونه به وردرینی د دې ته تګ دغه ډیر لرو د په خیبر کې د دې استوګنه و. د دې قلا چې د په کیمه قلا کې سدو دغه په خیبر کې و. وای بس سم د لوټ شي 15 کسونه دغه انتخاب یو دغه 15 کسونه د پورا سربرا مشر او قومندان
د عبد الله ابن عتیق رضی الله تعالی عنہ دغه وټک وای دغه به د توسه سربراوي وای بس سمد نو دغه راون شو دا راون شو د خیبر په طرف باندې نو د خیبر ته په داسې اسنا کې ورسېدل په داسې وخت کې ورسېدل چې دغه غورمسترګه ډیبه شوی و غورمسترګه ډیبه وا او تیاره دغه راونه و نو چې هر کله غورمسترګه ډیبه شي او تیاره راونه وي نو په دې وخت کې هر سړی خپل کیر ته خپل دار ته دغه راونه په حرکت کې وي نو دغه وخت کې بیا قلې وي غټه غټه قلې به په دې په مابین کې پیرا کلی دغه به ایسدل غټه غټه قبیله دغه به ایسدل په دې به چار دیوالی ار بدلاوه یا داسې علاقہ به وا چې د یوا یا دوه دروازې به لرل دی غنه مسوا بل یار به نه و چې پاغه باندې خلک ور داخل شي نو باغه وخت کې اکثر دغه قلې وي دا اس هم د میشتو سے بعض کلی دغه سے پوتی دي دغه د میش کلا کټکای دغه به تسلی دل ویلوندې په پټای کې د میش د کلی اس هم دوه دروازې دي دغه سیک داخل ته نشر نه وتلای چې کله دا دروازې بند شي نو سیک داخل ته نشي اتلای دغه د دوی دروازې په لیار باندې برسي په دغه کې چر دیوالی ار بدله دو دغه تقریبا 15 شپږ سکرینه دغه په دې کې مابین کې دي نو دغه سي د نره هم د امیش د مدخل کیس کلی شو او د هارنګ د لاندې کیس کلا شو زئی په زئی دغه اسم موجود دي اگر چې هغه نقشې سره گاډه واړې دي ا دروازې دیوالی نه رنګ شوی د کلی صورت ختم شو ده په بهر حال هغه اسم هغه علامه شته نو داسې قالب وي په دې کې به غاړ غاړ کلی دغه به ایسده نو دلته په دغه وخت کې دغه المشوم ټیم دغه خلک اکثریت دغه ننوتلی وي بعضی خلک پتی وي دغه ننوتل بس نو په دې کې عبد الله ابن عتیق رضی الله تعالی عنہ چې د دې مشر و دغه پنځه کسونه هغه ته وی چې یاره دا خو د خلک داخل شول ټول کلی ته ننوت نو زویر درې مدایتا یو څه حلا جوړاوه څه چل جوړاوه چې زم پکې داخل شو کچېری می ټول ور راون شي نو اسب مګیر کو وبم پیژنې چې دا خو د مدینه منوره لرغول دي مسلمان دي نو دغه مګیر کو وای زه ورته په څه طریقه باندې په څه چال باندې دغه قلعه ته ځون داخله و عبد الله ابن عتیق رضی الله تعالی عنہ وی زه وروغله زه دلتار ورسره د قلعه دروازې ته وای دغه د دروازې د بندول ولا چې کوم فرد دغه لګیاو دروازه بندوله وای زه ولید وای زه په داسې صورت کې د دروازې ته دغه د قلعه سره نږدې راول ولا که یو سړی چې قضای حاجت تدریمي قضای حاجت وای د په مون باندې ژاغ وکړ اے عبد الله وای زر کا داخل شه عبد الله ابن عتیق رضی الله تعالی عنہ نوم هم عبد الله نو دای په نوم نو بن او بللو پېژندو نه خو د عربي دغه طریقه وای معروفه ده چې چا نوم نه ورسي نو هغه د عبد الله ټکا ورته کو د خدای بنده دا د هر علاقې یو خپل اصطلاح وي د خلک ته بعض قومونه داسې وي چې هغه یو مخصوص ټکا وي چې په چا باندې ځاخ کو نوم یې نه ورسي هغه یو مخصوص ټکا ورته استعمالوي چې پلونه لکه د میشو سه علاقې چې ډېر ټکی دغه میشله مشهور دي بعضی مشر ته وایي چې اجي صاحب دام سړی ته وایي یا بعضی وی ته وایي ني نو دغه ټکی استعمالوي د کام عمر ته وایي بلکای چانوم نه ورسي بلکای ځاخ کو بیا بعضی کومینه میشله داسي چې بچای ځاغم پسې په غوړ سړی ته بچی نه پسې وایي دا د میشته علاقې خپل ټکی دي ازله زله خو بیا دغه ټکی اوی چې کم عمر وي خو ته وی چې اجي صاحب دا وی د بازي د ندا د پورا الفاظ استعمالول باید سړی دغه شو الفاظ انتخاب وکړي یو سړی د کم عمر دا دغه بچي د کم عمر ځنکی ته سړی اووز وته کو نه هغه د پورا باید اجي ټکا سړی استعمال نه کو هغه د پورا وی وریاره دغه ټکا صحیح ده دا د ادب ټکا ده د رحم ټکا ده وریاره دا صحیح ده یا بچای دغه وی البته مشر دغه ته بخیر د اجي صاحب وی او د مثله بازی کومینه داسې دي کا وېړ د کستر د ټولي ته اجي صاحب نه وی خاصه د مثله پوس خلک دغه ټول اری وته وی چې اجي صاحب یقیني په مو باندې ډیر خپل باد لګي دغه چې مو تاسو کوی چې اجي صاحب نه داس نه چې دغه ټکا باد ده خو یو سړی هغه حق تر رسیدل نه وی نو هغه ټکا به ځای استعمال کو
نو د ټکي انتخاب چاته اوس کړل دا باید سړی ښه الفاظ انتخاب ورته وکړو. هر قسم ټکه سړی نه کوي ته استعمال. بهر حال د عرب هم دغه طریقه ایز هم دو چې د چا نوم نه ورسي هغه ورته وایي یا عبدالله دغه اوس ورته کو. نو دا عبدالله ابن عتیق رضی الله تعالی عنہ وایي چې موږ ته وویل چې عبدالله وایي زر کې داخله ذکر د روزه درنه بنداوه د ده ګمان دغه چې دا هم د کالي یو فرد ده دا په د قلا کې سي. نو د په ساوي مو مکا پیدا کړل چې داغه د نه وپېژندې وایي زه هم داخل شو بګي وایي د روزه بند کړه کلی مې ولیدل چې هغه په یو ځای کې دغه سمبول کړل وایي دای چې کله لوړو بیا زر ولا کلی مې روخسته د روزه نه اول نه تعالی مې خلاص کړ وایي بس زه اس ولاګه زه اس ګرځ دغه د سلام ابن حقیق چې ابو رافعه باندې معروفو وایي دغه ځای زلټه و چې دغه چیرته خوندې دا چیرته دایم ده وایي زه پسې ګرځ وی بیا د ډیر تلاش نه بعد مې دای ولیدو په یو ځای کې وای په چوک ځای کې دا وای دغه مې ولیدلو د خپل آشنایونو سره د شپې ملګری سره نوستا غاب صاحب لګوي وای مو چې باسه اس مې صحیح کړ دې وای زبې ته تو اس چار کا وای باسه چې کله نو واخ شو ډیر وخت پر انتظار مې وکړو وزنډه دا وته ډیر وای باسه ته په انتظار اخر کې وې د شپې ملګری چې کې مې د مجلس د غزنه چک شول لوړ وای باز پس ولا کې دا وراله وای دغه چک زی ته وخت س دغه څه وراله س د اندر په ذریعہ باندې زور وخت وای چې کله وراله ار دروازه مې په زون پسې بندوله چې زراونه دروازه به داخله ده هغه دروازه مې په زون پسې دغه به متلا کوله چې په هم بس دشمن راسي چې د چار مو کړی وای اخر زد ته ور ورسېده وای تیر تیار ودای چې بکینجی کې پرتو تیر تیار و د خپل د کیرول سره وی دغه خوندیو وی زه داخل شو وی په دې کې د اووز وکړ وی سی کې وی دغه سره فورا مو په تیره باندې گزار په وکړ وی تیاره ولیدو مې نه په دا اوز په طرح باندې گزار مې په وکړ وی دغه سره زه بیا فورا وروت داسې حالات کې د سړی اکثریت دغه وری خطو کیږي پته نه ورته لګي د ځون ځکه چې دا د صح حالات چې سړی سي قتلوي وی زه نه وروت دغه په تیزی سره وی زه بیا اطمینان مې ونه شو چې یاره قتل دې نه کړلو دمره خدای پاته ولګي چې دغه تو ولا دا او کنه وی زه بس ودرېدلې د دروازې سره وی لږ وخت بعد زه بیا په سر داخل شو اوس هم په وکړ د په داسې صورت کې چې یعنی د تو پسې زه روغله د تو په ندا پسې په اوس پسې د خو سیرا کړی وی زه په تو پسې روغ ناوز یې وکړل څه پېښ ول دغه څه وشول وی دا وویل وی میر دې بي راشه وی زه خو یو چا په مو باندې حمله وکړله وای د چې د کیسه پیرا کوله مو پیرا ځون سره نیولې و په دغه سینا باندې مې دغه څورنه بسلا بل طرف ته په بسل وای بس ودې چې زه مطمئن شو چې است چار وکړه وای بس زه نه وروت وای دغه د خالق خلق چې په مومن خبرېدل زه خالق خارج تر وتلو د خالق بازي اخري حصے ته زر وتلو وای زه بیا هم وطن مو ویل چې یاره اندازه ده ولګي پاته ده ولګي چې اسنه چې دای ژوندای پوتې وي امید دغه څه د مهم نه واپس لوټ وای په دې اخیری د شپې اخیری حصے پرې چې کله چرګونه زاینه وکړل رانیو جوړه شوله وای په دې ځای کې یو کاس ولګېدو اعلان یې وکړ سیره وکړ وای د نجد تاجرون وای سلام ابن حقیق وای دغه قتل شو د مرد وای دا اعلان می چې کله وار ودلو وای باز زه مطمئن شو وای باز الرول شو وای دغه واپسی کې بیا زه چې کله په قلا بندر کې زیدل زه په غل یار نرتل وای زر کې زیده وای اندر پیا مو ویل چې یار دغه اندر پیا یا پوتو دغه سي وای اندر پیا خاتم مو بشا خاطو شو کیز ولوي شامه متش وای هغه مې بیٹینګ وتړل وای بیا مې خپل ملګری ته مزون ورسو دا د امام بخاری رحمه الله روایت امام مسلم رحمه الله وی چې په دغه مهم کې دغه 15 سره ملګری چې کیمي دغه خالتن نو وتلې په ټوله په مشترکه باندې دغه سلام ابن حقیق دغه قتل کړو دغه مړ او بیا دای په د خاله په دیوله بندر ول ودلو عبد الله ابن عدیق د دب شام متشوله بیا وی هغه روح واستلو دغه ټوله ملګری په مشترکه باندې دغه وروړل د چې کله روغل مدینه منوره ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دا خبر ورکړلو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله دوی ولیدل او صح خواشو په دې باندې او خبرې ورکړلو چې سلام ابن حقیق دغه قتل شو ده او د دب شای ولیدل
ورته ویل چې تار نږدې شه. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه د ده په پښه باندې وایي لوسې تیر کړلو، داسې شوه لکه د سره چې موته نه وي. دا هم معجزه وي د نبي د پیغمبر معجزه وي. وایي هغه پښه یې دغسې دغه رغه شوله، الله تعالی صحت ورکړه. نو دغه سلام ابن حقیق چې په ابو رافعه باندې مشهور و، نو دغه عبدالله ابن عتیق رضی الله تعالی عنہ د قتل کړو یا د ده ملګري ټول په مشترکه باندې په دې طریقه باندې قتل کړو. نو د دې نه بعد چې کله فارغ شول، نو نبی علیه الصلاۃ والسلام بعضې سریې دغه هغې علاقې ته لږلې چې چا د خندق په غزا کې اشتراک یې کړو، ګډون یې کړو، احزاب معاونت یې کړو. نو یوې و شاخ ته یوې قبیلې ته نبی علیه الصلاۃ والسلام خلق صحابه کرام به ورلږل چې د هغې نه انتقام او بدل وکړي. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام د دې پوره 10 کسونه انتخاب وکړو چې دغه 10 کسون دغه بدرمي د قرفه په مکان باندې په دې کې هم یوه قبیله ایسېدله د بني کلاب قبیله ایسېدله چې په دې باندې تاسو حمله وکړئ. دې هم د کفار د خندق په ورځ باندې د کفار معاونت یې کړله، د هغې امداد یې کړو. نو دغې ته چې کله دا 10 کسون تلل، نبي علیه الصلاۃ والسلام د دوی دپاره سربراه مقرر کړلو محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنہ، دغه د دوی امیر مقرر کړ. وایي دوسې لوټ شئ او په دغې قرطا باندې دا په نجد کې یو ځای و چې دغه د مدینې منورې نه 7 منزله دغه لري. د 7 منزل نه مراد 1 ورځې مزال ده، یعنی تقریبا د دغې ته 7 ورځې مزال ده، دمره لرې ځای. نو دغه محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنہ دغه 10 کسون ملګري دغه یې روان کړل. دا اخري ورسېدل چې کله قرفا ته ورسېدل، په دې باندې دشمن خبر وي، نو هغې منډې پسې وخوستلې. دغه خو ټول خبر وي په دې باندې چې یاره مسلمان په کومه ورځ باندې قوت دی ته لوسته ویر شي، نو په هغې ورځ باندې د میژ نه خو انتقام خوړی دی، خپل خیانت لیدل او خپله دوکه غدر دغه یې ظاهر کړي. نو دغه اوله نظیره چې کله دی خبر شول چې یاره مسلمان روغلی دی حمله کو، نو دی دغه خپل کله دغه یې پرېښه و غرې ته ختلی وي. محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنہ د دی پسې نه دغه ټول سره یو ځای کړه. 50 ایشون او د هرنګې ډېر شمېر دغه د دی پسې نه دغه یې ټول غنیمت کړ. دغه یې د ځون سره روان کړل د مدینې منورې په طرف. بیا په لیار کې یوه وړه غونډه واقعه دغه پیښ شوله چې د هغې نتیجه دغه ډېره غټه نتیجه وه. واقعه وړه وه خو نتیجه یې ډېره غټه. هغه داسې وه چې دی روان دي دغه محمد ابن مسلمه رضی الله عنه د خپل ملګري سره په لیار کې، په اسنا د لیار کې یو کاس یې ولیدل، یو فرد دغه روانو په پښې باندې دغه یې ولیدلو. نو دی دغه شک پیدا شولو چې یاره دغه چیرې جاسوس ته یا کافر ده، دغه یې ګیر یې کړو چې ونیو او د ځون سره یې بندي کړو. ته د میز ته راسې. دغه د کاس چې کې مو دا د یمامې د حنیفه د بني حنیف د قبیلې نه و، د یمامې د بني حنیف د قبیلې نه. او ثمامه ابن اثال نوم یې ودېده. دا د حنیف د قبیلې سردار و بشر. دغه د یې ګیر کړو، خو دی پېژندونه چې دغه میستیک نیوله ده، بس د شک په بنا یې نیول ده، د ځون سره روان کړل. کله وایي مدینې منورې ته ورسېدل، نبي علیه الصلاۃ والسلام ته هغه د فتح زیری ورکړل، مال غنیمت یې ورسول او د هغې سره دغه قیدي دغه یې مخې ته وروستو. وایي یا رسول الله یو فرد هم مې خپل یار کې نیوله ده، دغه ده. نبي علیه الصلاۃ والسلام چې کله ولید هغه وپېژندل. نبي علیه السلام ته وایي دغه تاسې پېژنئ چې دغه تاسې سیک نیوله ده؟ وایي یا رسول الله مې چې نه پېژني. وایي دغه خو ډېر غټ سړی مو نیوله ده، ډېر سردار ده، دا خو د حنیف د قبیلې مشر د سربراه ده. ثمامه ابن الاثال وایي دا خو د حنیف قبیلې مشر د سردار ده. وایي دغه هم ښه ګړی دی. بس دغه یې وروستلو، په مسجد کې په یوه مټه پرې دغه وتړلو. وایي دا دلته قیدي کوي. نو دغه مټه یې د دې پوره قیدخانه وګرځوله، ویې تړلو، سینه یې ور وتړل. دا په دې خاطر باندې چې د صحابه کرام ارځري مسلمان ارسي مسجد ته او د دوی اخلاق وویني، د دې اخلاق نه دغه متصله شي. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام دغه 3 ورځې دغسې تړلو. هره ورځ به نبی علیه الصلاۃ والسلام یې ترتلو، د ده حال پوښتنه به یې کړه. نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک پرې وکړو، وایي ابن اثال وایي څه حال دی ده؟
نبی علیه الصلاۃ والسلام ته به دوی ویل محمد صلی الله علیه وسلم وایي که چیرې ته مو پرېږدې وایي داسې سړی به ته پرېږدې چې هغه احسان منونکی ده، هغه به دې ته ښېګړه ومني، احسان به دې ومني. او که چیرې ته مو قتلوي مړ مې کې وایي ته یو داسې سړی قتلوي چې د هغې وینه د هغه نه ضایع کېږي، د هغې انتقام به دې ته نه اخوستل شي. دا د حنیف قبیله دغه ډېره غټه قبیله او ډېر غټ فوج یې لره. نو ده په خپله قبیله باندې دمکي به ورکوله، وایي که چیرې نه مو قتل مې کې نو د مو بدل دغه به دې نه اخوستل شي. او که چیرې ته مال غواړې د مال په بدل کې ته مخلصوې نو ته مو ته وښایه چې زه ته هغه مره مال ډېر کړه ته مو ازود کړه. نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک به نه به خاموش وزن دغه شپلو. دوه ورځ بعد دغه حال پښتنه و دغه به د جواب. درم ورځ بعد بیا د دغه جواب نبی اسلام دغه د حال پښتنه. نبی اسلام په درم ور باندې په اخر کې وته ویل وای ز بلکې تو ته عفو کا وای پرېږده دې خلاصوت. نو دای بس روان شو چې روان شو او دای غزنه بیا واپس روغلو. دا خو د صحابه کرام د اخلاق نه ډیر متاثر او صحابه کرام ویل د دې عبادتونه ویل د خپل مابین کې د دې خبرې اخلاق ولید نو دای ډیر ورنه متاثر او نو روغلو نبی علیه الصلاۃ والسلام ته ویل یا رسول الله وی د مزکه په مخ باندې پتونه بل بد سړی چې متار لګیدو هغه هیڅ په دنیا کې نه لګیدل وي ته ډیر بد وي ایس په د مزکه په مخ باندې وی په ټول خلک نه ته متډیر او محبوب او ورته چې په ټوله دنیا کې وی بد شهر چې کیمو هغه متد تو په وجه باندې مدینه منوره وا وی ایسا په ټول نه محبوب شهر چې کیم دغه متد مدینه منوره د تو په خاطر باندې وی یا رسول الله مت وحدانیت وشیا او تم تسلیم کړه او د الله تعالی وحدانیت دغه تسلیم کړه دا گوی پیش کړه مسلمان دیغه نه بعد دغه ورته وی یا رسول الله مت اجازه وکړه وی زه چې لوټ شه مکه مکرمه ته د عمره په نیت باندې وروتلو چې زه عمره ادا نو نبی علیه الصلاۃ والسلام اجازه وکړه دای لوټ مکه مکرمه عمره ته لوټ په عمره کې چې کله په طواف کې دای طوافینه کو او دلته تلبیه وی دغه د طواف په وخت کې چې کوم وی دغه ویلا د مشرکین خو یو خپل انداز وی د شرکیت الفاظ دغه په ګډکړی وی دغه د مسلمان تلبیه ویلا لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمه دغه ویل نو په دې کې د سره په سان کې چې کیم کسون راونی دغه په پېښ ورته ویل اصابت وای آیا ته ګمرا شوی به دین شوی دغه خو د مسلمان تلبیه دوه وای دوی ته زه ګمرا نه بلکې ګمرا تاسو چې الله تعالی وحدانیت نه منای وای بلکې د نبی علیه الصلاۃ والسلام دین مې دغه قبول کړه نو دای دمکی ور کړه وای یار میش دې اس قتلوي ته ګمرا شوی تو می ژوندای نه پرېږدي بندي کوي او قتلوي هغه ورته وایي چې تاسو مو ته هیڅ نقصان نشئ رسولای نه مې بندي کولی شئ او نه مې قتلولی شئ بیا د دې نه ورسې د قسم وکړه وایي قسم چې زه به تاسو ته د میش د علاقې یوه دانه غنم دغه به زه تاسو ته اړونه لږه دغه په تاسو باندې ناجایزه د هغې وخته پورې تر څو چې نبي علیه الصلاۃ والسلام اجازه نه وي کړې وایي دغه په تاسو باندې د نن ورځې نه بعد دغه باندې دغه مکی مکرمه ته په هغه وخت کې د حنیف د دغه علاقې نه دغه غلا دغه به ترتل ربش غنم جوور د هر څه دغه به دغه جانب نه نو دلته د ډیر خپه او قتلوای هم نشول باندې کوان شو مزید کیسه خرابېدل نو دغه د بنی حنیف قبیله د مکی اهل مکی د پر یو مهمه قبیله و نو دوی سخت خپه شول پریشان شول نو دغه کاس چې کیم دا تماما ابن اسال رضی الله تعالی عنہ دغه رغلو واپسې د خپل علاقې ته لوړو خپل قبیله خلک ته ویل چې تاسو به ایس یو دنا هم مکه مکرمه ته دغه نه لږ نو بعض دینه د خوروق د تنظیم دغه ټول ونه باندې نو سز منابات د اهل مکه د صح په تکلیف شو تکلیف ورته شری شو ځکه د دې خوروق تنظیم دغه لیاره ټول بند شوې سورې شول نو دوی مجبور شول نبی علیه الصلاۃ والسلام ته یو څه سنی وته وفد وته ولټل و یا رسول الله یا محمد صلی الله علیه وسلم د میجه د اهل مکه دغه خو د تو قبیله د خو د تو خاندان د قریش و دغه خو ټول د یوې قبیله خلک دی و قوم خلک و یا رسول الله ته د خپل قوم سره و دغه زیادت ما ور سره کا و دغه ته اجازه وکړه چې ابن اسال ته چې دغه غنم
او دا د خوراکي مواد دغه میش تر خلاص. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام کو رحیم سړی او رؤوف سړی او شفقت یو په زړه کې، نو په دې باندې رحم وروړه، وای بس سمه ده. نو هغې ته خط ولږلو، وای دې ته خوراک انتظام دغه ورته خلاص. نو بیا د هغې نه وروسته دغه خوراک انتظام یې ورته خلاص. په دې ځای کې وی الله تعالی کفار ته دغه وشاره، د کفار نیر اطراف کفار ته دغه ورته واضح کړله چې دغه مسلمون د هغه خلک دي چې د اهل مکه د خوراک په دې باندې بند کړو، په مکه مکرمه کې په دې باندې بندیز لګولو، خوراک او څوک او د هر رنګ د سره خبره د هر څه بندیز په دې مسلمانونه باندې چې د دې سره به خلک تعلق او نسبت دغه به نه وسره سدي. نن دغه کفار دغه وی مجبور دي مسلمانونه درول نبی علیه الصلاۃ والسلام ته زری کو چې مشته خوراک ایسوب کې تو دغه خلاص اجازه وته ور. نو الله تعالی دغه دوی ته ثابت کړل چې مسلمان دغه په کفار باندې وي د الله تعالی پوس کړ. ندی دینه بعد نبی علیه الصلاۃ والسلام نه رحم سره دغه لجری دي د اطراف ته عکاشا دغه یو صحابي دا دای هم یو علاقې ته ولګل، دا بني اسد قبیله ته ولټل. د بني اسد قبیله مشر سردار طلیحه ابن خویلد الاسدی دا د مشر او سربراو. دا هم دغه قبیله دغه جمله نه و چې د خندق کې د کیمه د احزاب امداد یې کړو، د کفار د دې معاونت یې کړو، د دې ملای مضبوطه کړی و. نو دغه قبیله هم بني اسد دا هم ور سره په دې ورځ باندې. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام دې ته هم یو صحابي ولجلو، د سره یو څه ملګری دغه د حمله د پر ولجل، د عکاشا ابن محسن الاسدی دا هم د بني اسد د قبیله دغه په دې وجه باندې وته ولجلو چې دته د غلیار دغه ټول ورته معلومې دي، او بل په دې قوم کې د بلاد د هر سړی پیژنې، هر فرد لیار کوسه دغه هر څه ته معلوم. نو دغه ور ولجل دغه چې کله ورغله دغه بني اسد قبیله دا هم په دې پیدله زیرا کوي ولانه چې یاره په میش باندې مسلمان یو ورځ حمله کو، هجوم بر باندې کو. نو دوی چې ورسېدل دغه ارسه د زون سره خوستلې وي اپسی پیر سامان دغه غری ته خجوړو. دغه چې کله ورسېدل او کلی کې هیڅ شای نشته. عکاشا رضی الله تعالی عنہ یو فرد یې ونیول، وی تمیشته واشه دغه خلک چیرې لوړ دي، د مولینه چیرې به تللی دي. وی هغه مجبور کړل هغه ته چې یاره مسره وعده وکي کومو ازو دا وای زه حال دیته وی تو ازو دوی. وی هغه ته چې دغه د غونډي په سړک کې دغه ټول سینه دلته درا کړی، دغه ټول دلته پړ. وی دوی ته ویل چې ته خیانت کې د مشترا دوکا کې اسنه چې مشته د کمین پنی ولوي دغه ټول مشته نقصان ورسه. وی یاره زه تاسو دکان نه درکو، وی دا د زون سره راون کو هغه په غزي کې موجود وي. وای دغه سینه دغه ټول یې مال غنیمت وګرځول او بیا دی وعده مطابق دغه کاس دغه بندي دغه به پس خلاص کړو، او دا مدینه منوره دغه ټول سینه د بني اسد د قبیله مال غنیمت دغه ټول مدینه منوره تر ورسول. او د دینه بعد یو بل سریا هم و چې دا د محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنہ په سربراهی کې و. خدا د سریا نه و چې د جنگ پر لږلی و، بلکې دغه سریا دغه دی و د قبیله د قصا یو زیده دغه ته ولجل په دې کې څه قبیله استدل چې دغه علاقې ته معلومات وکړه، د دغه معلوماتي ډله جوړه کړه، استخباراتي ډله و، معلومات وکړه چې دغه خلک دغه په کې مول بندي دي. بیا دغه نه بعد روسه چې مشوره وکړه. نو دغه محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنہ سره لاس کسول نه هم ملګری کړه. نو دی روان شو. نو دغه د قصا خلک چې کیمی دغه ډیر پوی خلک دي، دغه په دې باندې پیدل چې مسلمان یو ورځ په میش باندې حمله او په دې خبره باندې صحیح وي چې مسلمان هغه علاقې ته چې چا د کفار سره ګډون کړو د خندق په ورځ باندې هغه باندې حمله شری کړې دي، سریه شری کړې دي. نو د احتیاط شری کړو لره لره علاقې ته فوج دغه به لجل خلک به استخبارات به لجل چې معلومات راټولوي چا سره په میش باندې حمله وس. نو دغه صحابي محمد ابن مسلمه رضی الله عنه د خپل ملګری په شمول باندې دغه وی چې کله دای ته ورسېدل نه وي په دې اسنا کې په دې باندې سل کسونه استخباراتي معلوماتي ډاله دغه مخه ته پورغله. هغه خبر شول په دې باندې چې دا خو هغه خلک دي چې
د معلومات اخلي او مسلمون توري نبی علیه الصلاۃ والسلام ته بیا دغه نه بعد حمله نو دغه سل کسون رغلل او په دې باندې حمله وکړه په دې لاسه کسونه باندې نو دغه لس سره کسون دغه ټول شهیدون کړ او بازی وی چې دغه په خیب باندې وودوي د کفار حمله وکړه دغه ټول شهیدون کړ مسواد محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنہ چې هغه زخمی د خپل حالات دغه د مړي باندې چولې یعنی زخم مړي و سترګې پلکې پټې کړې وې تر دې پرې چې د کفار غلل د په پښا باندې زیرینه وکړل وی ول پلاته باندې خو د بیا هم حرکت یې نه کړ زخمی وو حرکت یې نه کړ په مړي نه زونه چاوړو دا بس دغه سي انتظار کو تر دې چې دغه خلک ورنلوړه د نړ ټول دغه شهیدون شوی یو دای پکې ژوندای پتو او سترګې کلکې پټې کړې دي چې یاره زهم د دنیا نه تلای په دې کې یو خاص وی رغلو د پښکړه په د بیا هم سترګې پټې د خیال چې دا خو بیا رغلل مشکسي چې کوي او چې کیم ژوندې دي کیم مړ وای په چې کله په اخري کې دا ویل چې ان لله و انا الیه راجعون دغه کاس چې کیم رغله وای د مسلمون دغه مسلمون او د ته پاته ولګي چې دغه خو مسلمون شهیدون شوی دي نو د ان لله و انا الیه راجعون وای محمد ابن مسلمه رضی الله تعالی عنہ فورا کوی چې دغه کاس مسلمون د چرغله ده نو د اووز وته وکوي ز چې کیم ژوندای وای هغه بس د زخم علاج یې زي مطابق وکړلو دغه نه بعد مدینه منوره ته د ځون سره بیت د دینه بعد بیا یو بل ډاله نبی علیہ الصلوۃ والسلام دغه قوسات په سوال جلا ابو عبیده عامر ابن الجراح رضی الله تعالی عنہ دغه یو لشکري تیار کړلو د قوسات ولجل په دې باندې حمله وکړه او باقی یو څه سری او بیا دغه نه بعد غزاوی دغه روانې دي دغه نه بعد یو بل د افق دغه کیسه روانه ده چې په ام المؤمنین حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها باندې کوم تهمت لګیدلو هغه کیسه هم مخه در روانه ده نو دا به الله تعالی په توفیق سره دا روانه جما باندې ذکر کوي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین امین دعا وکړه یا رب العالمین ګونه ما د مش خطا ما هر قسم د مش سوا ما یا رب العالمین په دې حاضر مجلس کې چا څه قسم پریشانی وي ته حل فکرې کې به مثبت لري کې به شفا کامله جلوه نصیب دې چا چې غربت وي یا الله د غیبنا اسباب تمایا یا رب العالمین چا چې قرض وي د غیبنا اسباب تمایا یا رب العالمین خیر خاتمه و ایمان صلی الله تبارک خالقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعین.